Assalamu alaikum. Welcome to the Makale Gordi Kalan. Inshallah, 2 months here and I warn you. Tigre. Ha.
قسم به جوګل لو بلا خبره ده چې ټول مو سفر ده دا و سلام سلوړو سره غلیو الله مو بیا په خیر سره ولا دی ګلی دا ویلې چې ډېر ملګری دا غلیو ډېر بي موري او مواجه باندې خلک دې پیرا ډېر ورو میری جال تک بي موري دې رشي وا نغو جرا شر بس دې دې نه دوه سره دې پملې ورغلی او دوه مو کا سیدا الله دې دا ټول بیا په خیر سره ولی بیا په خیر سره بوزي راولي وینه موبایل دې ټول ګاډ واټ او ورو څنګه نه ته کوم دې کوئی کوپ ته سي دې کوئی کوپ ته راولي او بل خبره دو چې نن یې سنډه ریزا شوټه ریزي نه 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 شوټه ریزا خاله ګرځي که مثال کې خو به د سې څو چې د سې څو چې د سې زه درې ټول پر ودونه وي ودونه یو کوزا بلډیر ودونه وی دا څه وجه ده مجرا هر ځای کې دي نو ستري لو کې دي کوزا پچا غم وی پچا خوشي کوزا بلډیر دنیا ژوند ده بس ژوند نو کوزا خلک ډیر دي کرے دا غو نشي کني بس رو مشکل کې بو اری دور ودی وی پاکستان په بلات دي ای وی هغه وای ما غټو ودونه مو حالونو کې صحیح دی او یو هغه جو دي نه مخه وزګری دان نو ها ریس پسار ودو نو بل خبره ده چې بس وخت ریلی ده ده ټیم وې غاړو سپاتې نه لګی جره څنګه شال بو څنګه شال بو نیو خو بس خبره ده چې وخت دی ولادې په ټول ورونو مسلمانانو دا وغه ته دې بس مطلب الله روح سي ته نه موږ سره دی ویږي او ویلې دي او بس مو یاب ان شاء الله خبرې ای مو یاب د خیر اسره د ملګری په مو سره وی مو یا لاست چې کومه لکه سنډي وای تور پرز مو یتلی پاتری تور باندې سیلاب زدگان چې کوم متاثرین او هغه ته چې تاسو ورونو خواندو بار مسافر کوم امداد راستول مو یا تقریبا په تیری تور باندې 45 فیملیز دا پیکیجز ورکړو دی فود دی راشن په شکل کې نو پاغي لوکا کې به ډیر لکه فیملی پوتیم شوی نو مو یا ویډیو کې دا اپیل کړو چې یره کوم مزید نور څوک هیلپ کولې شي دا حالیا چې کوم سیلابونه راغلي په دې وطن کې تاسو ته شاپاته دا مو یا پکې پکې کې د پنجاب سایر ته سین سایر ته بلوچستان سایر ته دا ټولې علاقې هټ کړې وي او اوسه پورې هغه ځای کې ډېر بورې نو ها نو الحمدلله غږی چې به مو یې دوباره پیلو کو بیا ډیرو فیملی او روبیتا او کله الله دې ټولو دغه صدقه خیرات چې پسند یاد پسند مراد او پسند اراده کړه بس یا غو نیت مراد اراده دا و چې موجوده ټیم کې به حیثیت مسلمان یو پاکستانی یا خپل چې کوم لکه خپل پاکستانه رور د ملګری دی یعنی موجوده ټیم کې په دې سخت وخت کې چې کوم د امداد وشي مدد وشي نو ان شاء الله یو ورځ وو درو کې به مو یا بیا دوباره سیکنډ راوند کې بیا اخ کې لوکې تاسو چې کوم نه کې مو نه نورې فیملی له کپو دی وی نو که څوک په دې ورځ وو کې کانټیکټ کولای شي او دغه متاثرینو سره سیلاب زدگان سره مدد کولای شي غوړې چې وکور سره مدد دی موږ سره رابطه او کې ویلي چې موږ به یو راوند لګو بار بار به موږ لګای وي و فیملی ته خونه شوتلې دا یلو کې به لري وي د ته به ته ټیم وبو سي به باغ سي پیکیجز تھیوري سیستم باغ سي ریډي کړي نو زه زکه دوه ریکوست کوم دی ویډیو په ذریعہ چې کا سو کوم مدد کوونه غوړې رابطه کوونه غوړې چې کوم متاثرین په کیا پوتې دی په یلو کې نو ان شاء الله موږ بسو نه مو سره په دې ریس دوه کې رابطا و کې بس دغه خبره و نور استاد سه یا لګ انور تیر ځل ته مو سره نه وي خډر لکه هغه ځکه ډیر پورا یو لو اچ کوم دې کې سیلاب راغله و زینن نه لاس کول مخ کې کوم سیلاب راغله هغه کې مو یتل ګورې و یو شبل شب مو ته ګر زول لو وډو مو دا کلو کې به تیارې دو تر چور پورې ها او چور پورې و بګار سو دا مو بازار سړی هغه نشي کومه دا خو یار سړی خپل غاوی یار دنی بلی دا خلق دریو کې نشي دي دا سړی خو دا سړی نشي دا خو بده مشکلی ولا خلک دي ډونه خو شي بالکل او هغه کې جنا بس الله دې دینه مخ کی خیر کی امين نور دې خدای دا سي په دونه نه وروړي امين او بس اچا خبره جي دا ډیره سخته غاوی چې بچا راشي نور بس داسې خواست نشته دی روان یو نو شار کیو ریسل پورو ریسل پور کیو ریسل پور دی او نو شار دی ریسل پور ته داسې ډریوار یې کنه اوس به ګا پرو وچو
ته انور د سي ډرایور کته چا اسلام آباد انډیا ته روان کی کیدې شي شي لاور کله د مخبر کړي ها او ویلې چې بلد نه دغه بس په بینوشهر او پېښور دغه نه زیاتر باباغا جابا زوو او دغه لوکلی لوکیش وکنه باباګون او باباګون دا مو یې خره سره نیکست سنډي ته مو شو خره سره صرف چکر په نیت مونږ غوړو دا ډیر به اتینوز لري چې تاسو ویلې لوړې مو یې صرف چکر غراز وی چې لا کمیزول مخکې زال به مو یې تلو بودر بابا ته ماس بابا ته اره بابا ته مو چکر وای به مو سیکل چیل اوټ کړه چرټ نه پلسه ده تاسو مو ویډیو کوونی شو خلی بول نه کښو په دې ګل نه واجو دا ټول کاکا سیب شو او هغه بل اخیری چې هغه یې غد په دې ګل بابا په دې ګل بابا کوارت طرف ته چیده نو د دې لوکو ته ګورې مو یو صرف د چکر په نیت لو چې دغه لوکي وګورو په خپل خوش بو کتلې دي بار بار خو چې تاسو ته په ویډیو کې وښیو ډیرو خلکو د نومې اوریدلې وي خو د زیونه د لوکي دیدلې نه وي دې مو یو مقصد دغه وی چې هغه مو ګورې مو په دې نت ورک په ذریعہ دوی نه دوه موجوده ټیم کې رسال پوری لوکا ده پای کې روان یو نو خپل چې کوم نه یار می ولا زیونه دي چونې دي کوټرې دي لکه شیخ صاحب انور دسی ډرایور دی جواب بس لوکل چلی نه راځم بل ګرځي په فشار ابل انور اسلام آباد سپیشل می ورکولو نو سپیشل یې کینسل کوی چې مو لیدل نه ده نو بیا اسړی چې اسړی یې چې بس زره سم اسپیشل به بلد نه یم اسپیشل به ته ته میلو نه چې اسړی یې چې زه بلد نه یم نو بس انس نو ته به کله بلد شې نو بس او لګیا سرتوچ بسې پیلټونو طرفو غونې شي کې کومه روسیز بیا غیر طرفو غونې شي او هغه خپل انجنیرونو چې کایر چې کې هغه خپل طرفو غونې پیلټون په کې شي بیا غیر طرفو غونې شي دا خبره چې نن اوس هليكوپټر به سرتو جوړ چته او زه دې چې دا نو خار مو خار یا باغې وګور دی د تاونه چاته یو خلاص یم مګنا په کلی کې سره تاسو نه ته نن موضوع ته دا کې بلیته وګنه نن مایند تورته دا خبر نه او خزان ولا خبر اورا خاصه بس کفر جوړو جوړ کړم دا کا له شوتا جو جی سکرین کې روسي دا غسی او نه خپل هونو باندې اوسه غسه خپل اوس کیا دا غسی او اوسه هونو باو غسه ای ته په خیال لکه میسول ډرایورون خو کلی کې ډیر دی کنه ای دی موټر او دی ټیکسیون او دی ډټسن او دی پلینکو شو ته پکې کوم یو تکړه ډرایور ګورې چې هغه نه تکړه ده فیورټ کنه تکړه فیورټ تر کوم ډرایور شلې کیدی شي فیورټ ډرایور وروګو پکې ډیر تکړه دی مړه اوس دغه تا کوم کومه ده ما واز زړه ټولو کې ټولو اوچټ ډرایور زېبه صحیح صحیح څنګه خو
ور ګوډه وګرځیدو و زر روبې کینچی و والا زر نه ګام و هغه کې چې څو ټاک تا لړو ته کوټې کې ګرځیدلې او دې چې تکړه یې منو صحیح کنه بس هغه تکړه شو چې بچت یې روانه سینجی بچت کلا او نه پس نه نه دوه بوس یو سړی به یا به ایمرجنسی وي اسپاټول ته بس یا به ایرپورټ ته ځي او په باندې به روان وي بس به مرشي سړی هغه نه به فلایټ میشي اسپاټول ته کارونی مردی شو کا او کا او کا فلایټ ته ایرپورټ ته ونی جوزه ته نه میشي نه نه ولا به خپل او دې نه خو دا به خپل بچو دا به خپل نوټل سی و دې مخ کې بصوره دا خبره صحیح ده اوه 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 یو وختي وروني او چې دوی ګټه ضروري ونه چې ته اوس ما به 140 کې شړې او صحیح ما 40 کې وبني منډو نه سي جوړي ها ها ځان دې کې دایي زر منډلې مخکوب ته ورځي او هغه دې لکه نو شهر پول ته ورسي دوی اوس به وګي وو صورت یې اله وګوري او د درې چې درې زر وړاندې کوم چې مخ کې ریزو کې کوم صورت یې اله دوی هفته مخ کې تقریبا قوم چې سیرو برغله او ابل چې وو سي وګوره دا ټریلا مخ کې روانه انوره نو چې کوم نه کنا ایرورو جوز ده دا اوس مو یا ان شهر په سین چې کوم د پوس پول له بریجو په دې باندې ودریدو او دې کې ډیره تبوي شوی و لکه تبوي د سچې د نږدې دوه کې دین اوس هم د غزې کې دا ګوره ها دو تر دغه ځای لیوله پورې دوین دو هغه چې والی د ډونګې دو دیوالونه غونډه کې خپل وبا ورېدلې ده یې اوس هم پکې دغه د سین چې کومه خاټه د خور را لا اوس هم پدې کې پراته ده دغه بلډینګ غونډه کې زیره د پلو چې څومره یې دوه کړي آینه هغه ملګری لګیا دي نه نه سپویونه کوي انوره مو خامه وګوره دا کور دی او که بنگلا ده نه نه دا خوره خاطی رو بوزی نو دو تر دی حدا پوری اوبر خطلی وی خان دو سین داکو دو پاستاسو دو دیوال وینه یه دا غید آخیری سار چی کم ده دیوال تر دی حدا پوری دو اوبر خطلی وی و غاط نقصان او گوره جی دا غای پیجلی غاط پول رسا دستی مخی بسو شیخ برازی مخی دور رسا پیجلی غاط پول رنی آغی سید نده او برا اوزی دسی سیرا پیتاسو دی پورا دو لیتس صورت حال اوس نورمال شو لکا اخپل چی کوم دی او بوم اکدار دی پا دی سین که نورمال دی او امخ که ریدو که خدا لکا دی سمندر چپی والی دقا دی بیجلی غط پول کمبو دایر غرز اولی دا آب موینه یو اجازه کوشش چې تاسو ته د سین د صورت حال وښیو د پلاتې څومره رستورانت دی د رسایټ دی دا خپل ریورویو شو کوربا شو دا غسی نورې هوټل رستورانت دی ټولې د اوبو کې پټې وی لگا تر کوسه پورې وګړه خاطر دی سارا تیشا نو باز دای بویا سنڈی ٹریپو مردان طرف تطلی گوز دغلی وابسی مو ماشار طرف نگا دی بیجلی کام با بگوری ها دایر غرزاو دی وی سپورت دی پورا ارزی طور پانده ایدی سایت نگورتا بل یو پول یو کام با ورزا بیرکلی دا اٹیک هغه موجوده ټیم کې کوم کړی دا مارالو سو ټول وانات په دې دوکا باندې په چار سدی په نو شار کې کوم سیلو راغله دا وګ به مخ کې وزي اٹک طرف ته
بیا د سیمه درې سین سین سایټ ته اپ دی په پنجاب طرف ته وګورې دی نو په ول دوه د چې کوم د پیلری د فاونډیشن یو څه جوړی کړی نه دی ټول پوسټ تراغه ساره پورې وبو خاطري و بار روډ ته پکې چې کوم مین روډ دی هغه ته وبو وتی و نو بس دې الله پوک دې طرف نه دو خبره و دو افات او سیلوب ډېرو خلکو کورونه مکانونه دوکانونه بزنسونه پکې لوړو په دې سیلوب کې چې کوم مستیر شو 2022 کې ډېرو خلکو نقصانونه شوي او بس موږ نه چې څومره کیدل شو یو ځلې بیا ریپیټ کوم تیری تور باندې موږ لوړو او تاسو یې بار چې څومره مسافر دي هغې چې کوم امداد و موږ رسولی وو اوس به انشاءالله بیا دینې دې ته یې دغه ځای کې اټیک ویل کړی دی ګوری دی چې دې روټ طرف ته رانه شي عارضي تور باندې دا سمپور اټیک یې ویل کړی دی داروسا انورا نو نو شار پول دے انور جی سنگ روان دے لگا اگے سائیڈ نہ موے رول وی مردون سے نہ دیپ لبو سوزو پا بیو طرف تا سی ای ها دی بورا کی سی ای بس دوغره دا نه خپل حالات نه دا کمبی ته وګورا چې دا غمر مضبوطه کمبه ای وړی دا وګو دا د وګو د ټولې د تجزه اوس خاطر دی وی روټ تا ی دې څه کور ور اوردا ی دې څه کور ولې چې چپی وی ی دې هم نو وبې گزارو سا ګوره ویلور د شیخ زا او وسینې دا وسین دی او بس دې پلاچا ونه ګرځي سا دا د امبولانس پکې تیز راخلاص دی څو کې راخسي جوړي یارا بایس سړک نه هغه طرف ته دي بنده به حالات وي ګپ شپ به پکې ولګولو دې ځای کې نه دغه مخامخ لږ روشه چې دغه هغه په کوم دغه بنګله دی نېشنل وده دا ټوله په اوبو کې ډوبه وه یا عوامي نېشنل کوټه وده دی دغه بنګله د اوبو پوسو دغه نوی مارکیټ جوړ دی نه دا آیس کریم ولا هغه ولا دا په اوبو کې و به تر دې ځای پورې د سیدو اوبه نه راغلي وي ته سي خو دې پله اوبه نه وه راوړېدلي دې سړک نه دې پله دا چې په کوم سایډ موږ روان یو دا سلوپ دی خو هغه اوبه بس هپله دا صرف هینې دغه ترسکون ولا رسټورنټ دی دا اوس پکې خاټي دي دل ځکه نه شي چې دا ونه اوس پنا کړو په دغه لوس باندې د سیند په غاړه باندې ټولې د کوربه دی دا په اوبو کې ډوبو سپورټ دی بس صفویان یو کې تقریبا دوې هفتې وشوې
دی لین مونې ټول د غاټي غاټي د ریسټورانټ ټولې دی ریویو شو کوربا شو سړک نه دوه طرف دی پلا لکه دوه باچو کراچی ته روان شي په دې ګوډي باندې سورې زوکي به ورسي موږ کوم ګوډي په دې کې چې نه ګوډي د نوسي ویبه ته اوسو سپیډ کې به دي سي 160 څنګه یې کړی ریلی مو بوله سر ها بوله سر ما وګورو کنه څنګه به ګوري هغه ګوډ کې وی لوړ وی چې په پاتني هغه والي کراچی کوم بازه سې یو ده نه سازه بازه نیږدوی مزه نه دوجو سر د سې جوړی چې دی دی پلو پېښور کوم طرف ته پر جنور خو کوبل سټشته نه خپل بوڅو نه پر جنور دا نه ته په دغه خپل بل نه دا کنه زه تل تل د بسونو مخه په ځینې نو په واټ باندې پټانل به ودو خو هغه خو بدغه لار ودو اوس موټروی و ته هغه داسې ده چې لرې پریوځي خو موټروی باندې هغه زر راشي لهوره پورې که نه لهور نه نه ډیبټ یانه وکار یې کوم دی کېده تاسو چې مو چې کار یې بار ملکی دی منتون موټر دی منډیبټ یانه منتون منډیبټ یې پکې دی خبر اورا شیخا منډی په ولدین نه متو دی خبر اورا اده چې یی چې مو یی کار یې بار ملکی دی خو خوشاله اکسایټډ وګنه په بار مل تر وایم دا دا سوچ نه کوچ نه می ټیکټ کار یې خو پینډه سره پاسپورت سره اسه کی زو ور اورا نو بس مو خو شو کنه چې بار مل کی روسی هغه کی روسی چې دا به مې کی زو بو سره کار یې پینډه نه مخ کې ا کور یې کنه ها کور یې بار مل جلال جلال برجټه باندې وګرځو ګینټیو پولیس پیسو کړی شو مو مده مو ټی ماډی چې په دې ټی ماډی خبره را سلور څه خبره مو سي هغه سي ژبه مې ویریږي ګل کو کړ مو کړ ورته یې ګونګټی جوړ کړ ګونګټی کی کو کړ او اشپا کې کابور د سمید دا چې دا خو دا چې دې ده کنه مو درې پولیس به وګ پي چې راته سي دا بل حکومت راځي دا به کیږي ها وو خو به کی کنه دا وکم کوم سلور دین کې برای شي دې وای دا جوړ کړی ها سیدا لکه سالور ریزو کې فرانسې کرا شي دا نه نه وې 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 باندې پینزو ته شو خبر کړی لاره ولا کړی اکر مول دره خسته غاسو را شي مونږه مس ور شي خو ځه ولا ټول موټر موټر به رمو او نو څو لاره فون دې بوتي بوې جې جې انا چې بل طرف ته ورخته وي ولا شي لاره دې ولا دې جې مګي لکه ته چا غرز وچې کړی زره خپل په پېښور ته وو خو ته ما اسلام په اور سره سی ان جی ډیره وا دې وی چې دا سی ان جی زه خرج کوم ختمه ولې ختمې دوه او بل هغه انور بل دې سومره غلې
څنګه له سره نو غاسه دا چې ملک ګیرو جو دا خبره غشتا ده نو دا کته ډیر مې جدي چې واسي دوا والله که سو یو منی بوش وي بیلونه دمره زیات راغلي دي دی پیره بیا ډیر کنه د څه واسي چا 10000 چا 15000 چا 14000 16000 ای مو یا په خپل ځون خبره ده زه وکم چې 21000 نو بس د څه راګیری یو لکه زب چې میاشتې ګوره ها زب چې په پنجرا کې ګیری وي څه کوي شونه خو خو مو خو به داخلي نو کنه داخلي به در پسې راشي بیا به نه کاټ وی میټر او او ګورونو ګورونو د غلط ته مطلب دا دی دی بل غو پرون جام کو شیخ او شتاغه به شتاله نو تو خو جام کو دی به جرمونه روسی یک لګور ده زر زر جام کو دی به جرمونه روسی نو څو زړه دې زړه دې دي دوخه له کومه بده نو ورسته مثلا جوړ یو نو سبق نه تاسو زړه دې مو یو ته چې یو زړه بیا نو خو بس دا خو ځا دې رسېلی یو خاص یغه خبره کوم جيره اوس نه ته شې دی شو نه ځون مړکوي شو ځون دې مړکې نو بس ته کوي شو ځون چې مړکې بیا دوه مسلې حل شي پر لازر لازر بیل به 4000 څخه کم دی وړو کولې شو غاټه اوزر په اوزر سلندر په واته زره وړي وړي وټین شو ګیس سلندر په سوې په 2800 ډیره ګرانه ده خو بس ته بګیا و الله تاسو نه الله تاغه ته خو بشک دا نه به ومړو نو هغه نه زه شي ته خو دا عمر ویر پر یاد کو شي خو ډو ویر پر یاد نه کوي بس زه اوسه مې مور کې امپریشن ډیر په دې زما په وړاندې ډیر وی څنګه یو ځلې بیا ویا کدا ستاسو سترګو تور سترګو مې ډیر وی دا چې ډیر خو بس ته خو هغه شته کنه مې ګوره ډیر ویډیو ګونې کړې دي مې ډیر سیلې دي خو ستا نه جوړی شي نه جوړی شي نه سه ویلې ځون تا د ټمپریچر خي جوړ او بیل به جمع کړي نو دا مې ورغه پوره و شو نو دا مو ټمپریچر نه رکو شي صحیح او نو مې لیا سی خي جوړ بس دوستا پادره مشتا پادره دوست هم د دې کړي خالګي مونږ نه دې کړي خالګي هم دې کړي نه دې مل خالګي چاته چې ویډیو کوم خو لري دي دې مل خالګي موږ د ویډیو غونې ګورم دې مشکلي خالګ دوی دې مل شاپ پاته ده خو موږ ته پاته نه خو سبو ته نه جوړ شي نو یو غونې بوز مو بوزا و ګلو اساس نه ده چې یو ځخي بندا مې روانه شو چې زړه بیل داخل غا څه څه خبره ده نو یا لاس خو څه کمې نه شه یا لاس خو څه کمې نه شه ګرونه ګرونه ده او ویل چې لاس نه دې دې آره مش نه د دې دې بل مو ګنام هم شي به به لا لا او خیر سلام به در پسې به زیو تر زینو نو خو مو د سر ارزونی خو نشته به به لا لا او خیر سلام او اخیری کې دې ګورو څه وب کې سوکرا پوزې نو په دې کې ځکه په دا مړه دا دې اډو سو ګینې دا سخی اجي دې مو کلی کې دې نو دا دې په چا پوزا دا دا دې سو کلی دې دې په ګشتا دې جو به کې خبره دا ورو ورو کړه دا څنګه خبره ده نو بیلی دو خیلگا او خبر آره خبر آره جزو تو قربانی لگنه خبر آره شیخا او ابل چه بکی پارون لگه ہوئی جی مو ورده بیجلی بیل تا موبیل خارس کن ابتاب او بلکل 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 شیخ بی کدر بی خیلی اگه سا دری موبیل او کسی چهل دو سو دا او منا اگه وی جی مو کم از کم ستار از البیل رغلی او دو موبیل میو تا خارس کن پسیت ازار او تا مو ویرکی بکی همی او تا او بیشی کنی لکه ارون تا میو جنور بیشی او ستوف اشا زیت ته بیو او ستار از البیل اول او چې بس دوه موبایل می خار 2000 میو ته بگی ویر کی او پکیا نه وینو بس پکیا نو ما نو موت مو مو چې تا غری زریمبوله کولو غنا اے موبایل پنچ میو قبیلو لزکا دی بیر سالور 15000 زیاتی لکه راچو دی جدو یی چې جون مې شو کو جولای جون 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 صرف جون خای جون میاش کی دو دی تیلو خرچا ده ویلی چی دو فیدری یا دو گریت سیشنی دو جی کم ده آقای چی مشینری چی چلی چی دو پتیلوی مویا چلو حالی ما خبر ده خوشی ده سر آورا وکنه نزم چی نه نمیشم خود توی بخوشه لولی یا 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 نو تو موت ده بیشی تو چی تو چی پتیلو بیشلی چی لولی نو بیدن نور بیل تس ضرورتو خوای تیلو بیسی ولی که پتیل دی بیشلی چی لولی کنه نه تیلو بیسی ولی نو ده نور بیل تخصو ضرورت ده نه خو تکسونه که ایسا چی تکسونه که بیل کی چی ٹی وی چارجز دیو دو میٹر چارجز دیو دو ها تو ته تو ته یار سدی کدی دی کنه چې دو دو 1500 کیسه ټیکسو دی
خدا منه شهیدی او چه ورجام دی کویدی چه تو به ورجام می نکلو چرمونه در بسید بل اگه که با موتا با اگه که با اگه که کنه کٹ کهی بی کنه ویلی می جام کنه دست گرانتید خبره ده چه کارت بی کی نو پا دی ملک خوبوار نشتا کنه ای دی ملک ادلیا سوک نمانی نو ایسی سوک سنو اول زن نمانه مسلمانه منه ای دی اول زن نمانه منو بل بی بیس سو منی سنگی نمانی، ودی منه لبیدی تراوستو جامعه دیکو، ودی منه که ودی نمانه نو بیل خودان دیکو بندر بیش گیر بیل خودان خبره نه، لکه کورون مورون خبره دیکنه عدلی سوک نمانی، آقا سوک نمانی خطا کورا تا سو چوکا لکه دو آدر چی گومو کنه دو چیف جستیس کده کنه آی کود خو چیف جستیس کده کنه نو پکور دیکنه چی ده بیل کنسل کری گه و نیکس بای آقا پرینت کرده بای که نا دا بیراسته بولی اونو دیکی خود میسول اسی ده تولیم نشتا ما شوتا چی نوسته ده واسکا بده بسی پچاس رول ده و پچاس دو خیلی ده بسی ده پچاس خو ما عمر خود کی اونو لیدی پچاس روپیه که پچاس هزاره پچاس هزار خبره کنه پچاس روپیه کم دیگی روی پچاس روپیه پچاس بسی بیل نوسی نو خاصی هم که نا خاصی ما یا ما خو یتارا سونا یتارا سونا اونی زی دو تر دس هزار بری بیل رولو چند می دا اون اول یی جو کوما تو یی دونن بیلینا مو کاید تا صحیح خبر نه حق ما خبر تر ولی کنه کاید تا تو مشت پتیرو بجلی چلا اولی دا بجلی د زشتا نه خبر تا او گجا او گجا اخری زنا سکر خبر زنا سکر پر او دخ کی خبر می دره به مو انورا او مجیدا بل خبره سام دا میټر ونه مو یی لوکین او سی هغه زړه چې کوم غاټ دی او هغه چپاتی ډیجیټل ته ولګی نو ډیجیټل ګورای و اپډی ولا یو الکارو اغه په خپل دا خبره کړی وو وبډي ولا چې دوی 35% چې کوم دي دو اډوانس تیزی جوړی کړی زیل نو شهر چې کوم دا کنه زیل نو شهر شو بل کی زیل پېښور اوس دی او ور دوران شو دا مو یو به سوچلی شي دا ګوره حقیقت د ام جی وبډي ولا دا خبره کړی وو دفتر ولا چې دو د چې دو کوم تاسو نه زوړ میټر یوړي او دا نه ویده ته لګی دا ډیجیټل چپاتی وړ میټر یی نو دا ګوره 35% دا ایڈوانس تیزی کری دی اور ایسا چی بس لگا میسول خالگونا وصولے کو تو تا ماہو بکنا زیل نوشی راو دا اسرا دا زیل پیشاور دا موی پا پیسو چلی چی دوس پا بیرو رو گنا تا پا دیکی موتے اولیس بین پا وشی شو بزا ای تو خالتی تا خوشو لیشی موی چوٹا ایم لیند مانا پاس بار لیو سر موی بوتی ہو نہ گیشتا نہ اوبش اوبا آر سڑی پا کور کے اخپل کو ویل ہے بورنگ دے سرکوری اوبا نشتا بلونو دینو گیو گرا گو تا بٹو ٹویلونا دی روڈونا او گرے روڈونا اخپل اب دی مددا بجھولو اب دی پلکلو کی اوگرا کورونا لگیا دی یا گو خالک تکلاوی یا گو مشیرون تکلاوی دو ویمی مشیرون چی دفتر دروشی چی بس چور او گوڑے چو سموسی پی کوڑی ہوئی بس بیدا خبر آوش ہے صحیح شده صحیح شده خبر دو گاب لگیا دا جرنلی دا ٹاپک ویا چینج را چینج بو کلا یو ٹاپک شی کلا بند بویا جزا دا مزان لند چی پا دی موقع بویا اینی پا پابی و بزار گی دا بدا دی خیال افرده این دا پابی و بزار دی دی تر اون سیدو ورسرا دا غاسپتال دی پابی و سبزی ولا لټون روډی نی ولا نه روکو ولا کیبلو ولا بارا ویډیو مو لکه ډیر ستره جوړه کله امید سو تم چې کلیپ به در باندې شنه کی دلی وی کای موږ دې ملګرو نه پکې څه کار مزه تا غلطه خبره جنرال ګاب ما سه ولا غواز تاسو دې پوره دو کلیپ ریکارډینګ پیش کو چې ګاب شپ پکې ولا نو ټوټه کاله پکې مو نو بس هغه دې پوره بخنه غوړو بس پدی مقابله دو ملګری می اجازه تو غوډی موږ هم دنه اجازه تو څنګه غاب واسه ولا کو غاب شپ سی او سات شو وغیر اپ لدی لگا نه او ګرونه پسی مو ټاپک بولی خبر یم بریو که څه غلطی شي مو فی غوړو دما خلو بل کلیپ سم خیره سم بس که څه غلطی شي یو ټولو د دوا سلام خو بیر غم مو کې دا دیا او دا سم جو وی دا غورو کې غور بو کې زور خدای زور خبرې نه دی رضا خبرې خیر یا خوغه خبرې او نور زنګ سنې شو کوي شي غلا تو غو دې مو نه دې مال وو بس څه کور بیا غو بو او که څنګه دې شي مو بي غوړو و سلام الله ډېر مې ربوني مو ته و سلام مو باندې نه مخ کې پاکستان جنډا روانه ده ګوډي په سای له ګوډي په اف ایکس ګوډي وای دې ګوډي نه وره
شرارت روډ خپل جګوم کلی طرف ته روډ ده ان شاء الله دغه در ورسیږي په دې ځای کې مو ویډیو راغونډو ان شاء الله بیا به کوشش کوو بل نوی کلیپ سره به تاسو ته راغورو تر هغه پورې اجازه ته خلو الله حافظ و